بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه او نیک هیلې ترامات ټول لربر پښتنو افغانانو ته لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده دلته په سند کې د سند صوبایي اسمبلۍ مخې ته د پښتون تحفظ مومنټ لړخصه نن یوویشتمه شپه ده چې پرلت دوام لري د دې پرلت اتلس مطالبې دي چې د هغه په سر کې د پښتون تحفظ مومنټ مرکزي رهنما د پاکستان د لوی پارلمان غړی علي وزیر چې هغه دلته بې ګناه د تیرو څوارلسو میاشتو څخه په کراچي په زندان کې بندي دی د هغه خلاصون دی او ورسره دلته په کراچي کې چې زموږ پر نورو ملګرو کم دو نمبرې فایرونه دي چې په هغه کې د غداري دفات دي او بیا دلته د کراچي د پښتنو چې کمې ستونزې دي مسلې دي هغه دلته د رینجرس په حواله د پولیس په حواله چې د دوی سره زیاتوب کوي نو د دغه غوښتنو سره پرلت دلته ناست دی خو لا هم تر اوسه پورې هغه د غوښتن کم د پرلت غوښتنې چې دي د پښتون تحفظ مومنټ هغه منل شوي نه دي پرلت دوام لري ځوانان ټول تکړه دي حوصلې لوړې دي خو دا پرلت به پر مخ باندې هم دوام لري تر هغه پورې چې دلته د سند حکومت راغلی نه وي دلته زموږ دغه ټولې غوښتنې منلې نه وي او موږ ته داسې ضمانت نه یي راکړی چې موږ پر هغه باندې باور وکړو چې دلته دوی له موږ سره دغه غوښتنې ټولې ومني خو بلې خوا ته که موږ خبره دا وکړو چې دلته یوې خوا ته چې نن یوویشتمه ورځ ده دا پښتانه دلته ناست دي یو څه مطالبات لري خو دلته د دې وخت حکمرانان یا د دې ریاست واکداران تر اوسه پورې دلته راغلي نه دي په کار خو دا و چې دوی په اوله ورځ راغلی وای یا په دویمه ورځ راغلی ولی دا پښتانه اورېدلي ولی دا مشران یې اورېدلي وای په دا پرلت کې د پښتانه وطن ډېر سپین ږیري مشران ځوانان زموږ خوندې دا هره ورځ راځي خو دوی تر اوسه پورې دلته راغلي نه دي دا یې اورېدلي نه دي بلکې دوی د اقتدار دپاره ټول لګیا دي هغه ګیمونه یې په مخه کړي دي بیا دلته د اقتدار حاصلولو دپاره دلته نورې پښتنو پر وطن باندې د ماکې روانې دي د پښتنو وژنه روانه ده او بیا دلته تاسو کتلی شئ چې دلته دوې ورځې مخکې زموږ بل ملګری قاضي طاهر هغه ته هم د عمر قید سزا واورېوله ډېره د افسوس زموږ د وخت دغه حکمرانان دغه جابران دا پنجابي استعمار د دوی سوچ وګوري د دوی فکر وګوري چې دا خلک څومرې په وحشت کې ډوب خلک دي څومرې په ظلم او په جبر کې ډوب خلک دي چې یوې خوا ته دلته یوویشت ورځې وسوې چې پښتانه پر سړکونو ناست دي او ډېرې خواست کوو ټول پښتون افغان ملت ته چې د دې خلکو سره موږ د خیر تمه نسو کولی دا خلک خو هسې هم زموږ د ازله سه دښمنان دي دې خلکو فیصله دا کړې ده چې پښتانه دلته څومرې خوار وي پښتانه وژل کېږي پښتونخوا وطن په وینو سور هم د دې خلکو کاروبار دی نو موږ پر خپلو پښتنو باندې غږ کوو بالخصوص دلته د کراچي پر پښتنو باندې چې دلته راسي په دا پرلت کې ګډون وکړي په لوی تعداد سره ګډون وکړي د دې پرلت ولس غوښتنې چې دي هغه صرف دلته یوازې د کراچي د پښتنو سره تړلې دي چې هغه دلته په مختلفو طریقو سره دلته زموږ پښتانه تنګول کېږي نو بیا دا تر ټولو غټ ذمواري هم د کراچي د پښتنو جوړېږي چې دوی راسي دلته په دا پرلت کې ګډون وکړي پرلت به دوام لري د ځوانانو حوصلې لوړې دي چې اوله ورځ دلته پرلت د کومو مطالبو سره راغلی دی هماغه ټولې مطالبې به راسره تسلیموي بیا به ولاړېږو تر هغو پورې به هېڅ قسم دلته حوصلې نه بایلو دلته به ناست یو په ښه ډسپلن په منظمتیا باندې نو یو وار بیا غږ کوو پر هغه پښتنو باندې چې دلته کاروبارونه دي یا دلې میشت دي یا دلې اوسېږي چې ټول راسي په دا پرلت کې ګډون وکړي دا ستاسو خپل پرلت دی د دې پرلت کامیابي به د پښتون قام د ښه مستقبل اوله سړۍ وي دا بې نښه وي.